أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. محترم يا أولياء مسألة وعظيمة مسألة هذا اعتكاف ده. اعتكاف دا لو تئی سارے دو تویلی شی دا اعتکاف پدری قسم بارے یو اعتکاف واجب دے او دویم نمبر اعتکاف قسم اگا چھے سنت موقت دے او دویم نمبر نفلی اعتکاف دے دو اولنے قسم شاگا واجب دے اگا دائی چھے او کستے اگا نظر کرے او منخت اکڑی چھے زمان دا بلنکے کارو شو نزبا اعتکاف کن دے لسو رضو پر رمضان کے نوری حادا دمانی دا اعتکاف واجب دے دے بے خام خاکی دا اعتکاف پر رمضان المبارک کی او دویم نمبر اعتکاف چی دے اگا سنت موکد دے لکا چی سنگا نبی علیہ السلام لس کار مدینہ منورہ کی دا اعتکاف ندے پر خودے او نبی علیہ السلام ہر کال مدینہ منورہ کی دا لس کار اعتکاف کردے چی کمی مدینہ کی وقت پر کردے لہذا دامیگا تانس چی کم اعتکاف کو چی دا رمضان المبارک شلم و رز باری دا مازیگر موزن بس دا نور دا فریوتون مخی جمعات ترادلل او اعتکاف تا کینستل و دائی نیت کول سنویت سنت تل اعتکاف مادوتو فی هاد المسجد او دائی نیت نبس چدی بیا پل آ اعتکاف زید دن ندلل و تا کینستل او دا اللہ نبیا دعا وقتل چی دا اعتکاف را تحسان که تیران اللہ قبول که دا لسازی اعتکاف چی سو پوری دا اختر اعلان نیشوی دا ای پوری بده اگا اعتکاف جایی که نستی ولتا با عبادت کئی پرز موز با جمعی سرکی او دا جمعی موز با جمعات که دا کئی لہذا دا سنت اعتکاف دی او در امنا مرچ دی اگا نفلی اعتکاف دی اگا لگ سات تا جمعات ترالی موز دا بار رالی یا تلاوت دا بار جمعات ترالی او تا نیتو کچی دا سمر سات دا جمعات کی دید پارست شرط نیسته چه دید بردوم را دید لس رضی ایساری، زوگ رضی بایساری دشپی، استرف دشپی اتکاب هم کولیش یا استرف درز اتکاب هم کولیش لحادا نفلی اتکاب دایتا ویلیش نو منگا تاصل بگای چه دایی سنتی موکد چه کم نبی علیہ السلام اتکاب کرد دایی دا پارنیتو کو آوری، او دایی اتکاب که چه دید دو بیلاز رد تایی جماعت ننسی راواتره داسی جماعت که بکینی چه آئی که دو جمعی او دو جمعی موز پکی کی گی لہذا چه کم اشد ضرورت دایی دا پار راواتی شی لکا او دسماتی لطر راواتی شی او دا شد نور ستا کور که داسی بیمار دی سخت ستانا لوبر سوگی نی نو مجبوری ستا دایی خدمت لبیا راتی شی پایی که بطا چا سر خبری نکی آتا جنازی لنشی راواتی او دا شد چه دی دا غین علاوہ بل چا بیمار تبوس دا بارنشد لی قال اللہ تعالیٰ دا ایس ثواب کو جمعات کے در گئی رکھا حدیث شریف کی راغلی دی چے اعتکاف کولو والا اگر طول گناہونا آدھے پریف دی اللہ تعالیٰ والا گناہونا ماف کی او داشن تمام نیکیں دے جاری ہو کر دی اول عزیزانو فاغی مبہوم حدیث دا دے ویسی چاہد رمضان مبارک آخری عشرہ کے اگر اعتکاف کو تمام گناہونا با اللہ تعالیٰ دے ماف کی او دا شدی دا دو حج و دا دو عمرو سواب باللہ تعالی دا ایک استور کی چاچی دای لس رضو اعتکاف کو او دا شن یو کستی اغسط الویخ رضی دا اسلام دا حفاظت دا بار بسر حداتو بانی پیراور کئی اللہ تعالی بدل دا غیم رس سواب ورکی او بل مفہوم حدیث دا دی چی دا لس رضی دا اعتکاف کو نو دے دا سی اللہ دا گناہو نفا کی لکنو مولود یوم شم اگا پیدا شد گناہون نسنگ پاک اللہ تعالیٰ دم رب دا غی سواب دل اللہ تعالیٰ بدائی لس رضو اتکاف پانے ورکی لہذا دا پیشتے زیور کے ازانو دا تول خبر لکلی دا او تو پی رمضان کی دانی سانوی رحمت اللہ لی دا خبر لکلی دی نمیگا تاسل بکای چی مگا دائی لس رضو اتکاف دا پارنیتو او بکال دائی چی دے اتکاف جنیر بزولیاتی انکو بیا خلق دعوتونا کئی او کسان واسا جمعات ترازی گف شب شروعی جمعات کی ندین ازان بچو ساتو بلا ضرورت خبریم جائز ندی برچی منگا تاستنگا رواجی اتکاف جو کرے او داشان دے چی دی روٹ ایگانی کی گئی کپڑی رازی او داشان دے چی نشپی خلق رازی گف شب لا او تلاوت نکئی دشپی
او د شپې ګب شپ له مرګري راځي ډلې جوړ شي بجو مات کې چې کوم مرګري پرهیزګار اعلان له تلاوت کوي غم د دې د وجه غم خرابي کې دغه اتکاف وسره زمونږ تاسو له پکای چې د اتکاف د فضل کارونه د ګب شپ نه د روټای ګانو نه دغه نه هغه دان بچو ساتو داسې نیکان خلک هم تیر شي چې دوره به ځان بچ بچ ساتلو خبرو نه چې خبرې به یې نه کولې په کاغذ باندې به یې لیکل کړو چې مال کون نه صابون نه اړه مال روټای راړه مال دا کپڑے راړه دورا نو ضرورت مطابق خبره جائز ده ولکه ضرورت مطلب د دې دانش چې تبه کې بالکل غب شپ له کو پای کې اعتکاف ځای ته تاسو مرګري غب شپ له راځي تلاوت له زور ور کوي دا شر ختمونه پکې ډیر کوي تسبیحات سوره تسبیح مس پکې کوي اشراق مس کوي سوره چاس مس آی کې کوي دا شان ما خاص پک رکات دا غي اهتمام کوي ما سدان چې دی دا غي سوره توبه مس اهتمام کوي د شپې اترکات د تهجد دی دا غي هغه پابندی او هغه چې دی خامخا غدا کوي ته دوه اگر اهتمام کوي په دې اتقاف الله تعالی موږ له دې اتقاف کولو توفیق راکړي او الله تعالی موږ له دې خبرو باندې اول مال بیا تاسو له عمل کولو توفیق راکړي او سوره مرګری چې زمونږ دا خبر یو ری او مل به کین اور ته را سي ټول الله جزای خیر ورکه ولای زمونږ دا روزه قبول کړي رحمت کا یا ارحم الراحمین.